یو ډیر بدترین زلزله دا داسې زلزله ده چې ډیر کلونه به تیر شي خو د دې نقصان تلافي به ونه کړی شي. دا زلزلې چې راځي په دې مشکات شریف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترمذی حدیث دی دیارلس ګناهونه شمار کړي دي. دیارلس چې هغه ګناهونه داسې عادي ګناهونه دي زموږ په دې پښتنو معاشره کې ټول شته چې د الله نبی فرمایي چاته سرکاري مال خپل دولت ښکاره شي، امانت ورته غنیمت ښکاره شي، زکات ورته تاوان ښکاره شي، د ښځې تابعداري شروع کړي او د مور نافرماني شروع کړي، دوست ورته د پلار نه ګران شي، د قوم سرداران او رئیسان او ګورنران فاسقان او رذیلان شي، په دې جوماتونو کې چغې او سروي شروع شي، وزهرة القینات والمعازف دمتوب والا د دمتوب پړاګ شي، او داروستو خلک په مشرانو باندې لعن توان شروع کی، صحابه کرامو باندې، تابعینو باندې، امامانو مجتهدینو باندې. نو د الله نبی وفرمیل فرتقبوا عند ذلك ریحا حمرا وزلزلة وخسفا وقصفا ومسخا، چې دا دیارلس ګناهونه دنیا ته راشي نو بیا د ګرمې سیلې انتظار کوي، او د سلور عذابونو، یو د زلزلو، یو د کانو د باران، یو د انسانانو نه شادوګان او خنزیران جوړېدل، او سلورم دا ده چې ځمکه ژوندي خلک ځان ته راکاږي ژوندي، د دې عذابونو انتظار بیا وکړي. او بیا وفرمیل څنګه چې دا مشکڼې په یو تار کې او دا تار وشلې او دا ټولې مشکڼې را روانې وي، دغه رنګې عذابونه به د بره نه راشتړي. صحابه کرامو ته د الله نبی وفرمیل، دا ابن ترمذی حدیث دی، وی سیکون علی امتی خصب و قصب و مسخ، زما په دې امت باندې به رب العالمین درې قسمه عذابونه راولي، یو د کاڼو باران، دویم د دیو نه به شادوګان او خنزیران الله جوړی، زړونه به د شادوګان او خنزیران وي، بدنونه به د خنزیرانو په شان شي، او دریم دا ده چې ځمکه به ځان ته ژوندي راکاږي ژوندي. تا آواز به واورې چې پلانکۍ زلې راښکله، پلانکۍ کلی ځمکې راښکو. نو صحابه کرام وي متا یکونو ذلک یا رسول الله، تا داسې انسان نه شادو جوړېدل او د ځمکې راښکله او د برنه د کاڼو باران، دا عذاب به کله راځي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل کله چې دا خلک شراب څکل شروع، کله چې دا خلک ډمتوب اولاد د ډمتوب پړاګه کی، نو بیا به الله رب العالمین ته عذابونه نازلوي.